मिलना करूँ دا چې روان يم دا ګورې دا دا د انګلند خپل لري دي زبردست دي تا دا سړک چې روان دي دا په کوم ځای روان دي دا ته ته ټین وای او دا ټل بری ګریز ترې لا کوته روان دي ګریز چې کوم ځای دا ایر فیلډ الته چې کوم نن لیکا پر بالو جو پاره کې بیا زما پروګرام دي زما نو دا به چې کوم ځای دا تاسو به هغه هم په بل ویډیو کې دا تاسو هم چې دا هغه څنګه دي او چې کوم نن لوکو کې دغه دغه ته خیمه چیرې دغه څنګه دی دا ما دغه دی او دا په خپل غریبۍ کې ناس یم او دا اوس په مخ به کوم نه راځي دا It's videoing us. Say hi. Assalamu alaikum. Hello. Yeah. Hello, Bobby. We. That. That. Do the. He's got the pub. What is that? Yeah, wait. Rahman Khan. Where? The pub. The. Shinobai Pashanti Pukhto way. Ah, Katland Bandi Kina. Oh, shit. Oh, how the Guzara Kai. No, but on YouTube. How do I do good? ملاقات 1981-82 کې په اسلام آباد کې شو هلته یو مشاعره وه هغه تشریف راوړی و ما یې لاس پور کړ دا دغه کله ماته ورته لږ د چا په آواز دی پته نشته دا دغه دی خو ما ویي چې دا زه تاسو ته واورم د دې موقع په مناسبت سره د ډېره مزه وکړه I'll get this side. I'll get me a cross, and I'll get a cross skin for you, so you like chain. Yeah, but you can have the chain, and I get, because I'm
مروان چې په کاغذ ته ورسېد بیا په ستاسو ته ورته راغله.